logical test. Guru Mulguru, computer chade, computer yo logical machine de. Pa mantek bande puyigi. موګو تاسو انسانان منطق باندې پویګو لکه فرضاً موږ یو چانه پښتنه کوو دا نارنجي رنگ دی د زیړ غوندې هغه موږ ته یو وایي چې هو یا راته وایي نه صحیح شو یا موږ ورته وایو چې دا یو نارنجي رنگ دی دا صحیح دی که غلط هغه موږ ته یو وایي چې ټرو او که غلط وي راته وایي فالس دغه ټرو او فالس چې کله موږ ځواب ورکوو دې ته منطق ویل کیږي یا به ځواب موږ تاسو یعنی دماغو کې جج کولی شو پوهېدلی شو ورباندې چې آیا دا ځواب صحیح دی او که دا ځواب غلط دی کمپیوټر هم همداسې پوهیږي موږ کولی شو د کمپیوټر یو ټیسټ واخلو څنګه اخلو د دې دپاره لازم خبره ده چې موږ تاسو کمپیریټیو آپریټرز وپیژنو لکه موږ دلته وایو ایز دلته 25 نمبر دی دلته سلویخ موږ وایو ایز 24 آیا 25 مساوي دي د 25 سره دلته به موږ کمپیریټیو آپریټر مساوي په دې شکل فرمول کې استفاده کوو ایکوال ناټ ایکوال که چیرې مساوي نه وي د هغې دپاره به دا علامه استفاده کوو ګریټر دین اور ایکوال دا استفاده کوو ګریټر دین ته دا علامه فرضاً موږ وایو چې لس لوی دي د 15 څخه یا موږ وایو چې greater than or equal to داسې عدد چې هغه د لسو څخه لوی هم وي او ورسره مساوي هم وي داسې به موږ لیکو یعنی لس کوچنیم وي د یو عدد دی لس ورڅخه کوچنیم دي مساوي دي یا داسې لیکو چې لس ورڅخه د دې څه معنا د دې معنا دا ده چې دا عدد چې هر یو دی مساوي دی او کوچنی دی د لسو څخه او د عدد دویم معنا دا ده عدد چې هر یو دی د لسو څخه لوی دی او ورسره مساوي هم دی یعنی لس هم دي لس سره مساوي هم دي هغه عددونه څو دي لس یولس دولس همداسې ادامه ورکوو دا عددونه د لسو څخه غټ هم دي او دلته وګوره لس ورسره مساوي هم دی داسې موږ مختلف کمپیریټیو آپریټرز یا مقایسوي آپریټرونه څنګه کوو استفاده کوو نو موږ تاسې راځو په دې باندې ځان پوهیوو کمپیوټر په ژبه باندې لیکو صحیح ده دا لاندې به یو څو رو انزرټ کړم چې ستاسو ذهن دلته په دې بل فرمول کې مشغول نشي ښه لومړی حالت آیا 25 مساوي دي د 25 سره موږ په کمپیوټر کې لیکو مساوي صحیح شوه لومړی سیل مساوي دی مساوي علامه به لیکئ د 25 سره انټر تاسو ولې د ځواب راکړو فالس منطقی ځواب راکړه ځکه 25 خو مساوي نه دي د 25 سره دا موږ د ایکول آپریټر په واسطه څنګه کولی شو ترتیبولی شو که موږ دلته دا عدد زیات کړو فرضاً دا موږ کړو 50 اوس وګورئ انټر ځواب اوس هم څنګه دی فالز دی ځکه مساوي نه دي خو که ما که موږ دلته دا 50 کړو دواړه نو اوس ټرو ځواب راکوي ځکه دا دواړه څنګه دي مساوي نه دي مساوي دي وبخئ دویم راځو ناټ ایکوال که موږ لیکو مساوي لومړنی عدد ناټ ایکوال ټو ساین دا دی لومړنی عدد داسې علامه به واچوئ بیا به ورسره دا 25 باندې کلیک وکوي یعنی دا عدد مساوي نه دی ناټ ایکوال ټو مساوي نه دی د دې بل عدد څخه په دې شکل باندې موږ تاسو دا لیکو انټر کوئ تاسو دا ځواب ولیده ټرو راکړه ځکه 25 او 25 مساوي نه دي که چیرې موږ دا 25 کو اوس وګورئ ځواب فالس شو ځکه موږ ورته ویلي مساوي نه دي ناټ ایکوال مساوي نه دي دا دواړه صحیح ده مساوي چې وي هغه پاس کولی شو د ایکوال په واسطه ناټ ایکوال دا دواړه مساوي نه دي ښه لاندې موږ راځو اے آیا 25 غټ دي د 25 سره دا موږ داسې لیکو مساوي 25 غټ دي د 25 سره دویم سل انتخاب او انټر تاسو ولې دا فالس ځکه دا خو کوچنی دی ترې که موږ دا زیات کو فرضاً 50 کو تاسو ولې دا ځواب ډایرکټ څنګه کیږي ټرو کیږي مخته ځو ایز آیا 25 مساوي دي لوی دي او مساوي دي د 25 څخه مساوي آیا 25 لوی او مساوي دي د 25 څخه انټر
دا فالس ځکه لوی او مساوي نه دی ورسره دا لوی او مساوي یا مساوي یا لوی یا کوچنی او مساوي دا موږ دلته صرف وایو په راتلونکي درسونو کې بیا موږ په فرمولونو کې چې کله دا په داخل کې استعمال کو تاسو ته بیا بالکل معلومات کیږي چې دا څومره یو خوندور بحث دی ښه لاندې راځو آیا پنځه ویشت کوچني دي د پنځه څلوېښتو څخه لیکوي مساوي آیا پنځه ویشت کوچني دي د پنځه څلوېښتو سره انټر ټرو بالکل پنځه ویشت کوچني دي د پنځه څلوېښتو څخه که دا موږ دلته زیات کو فرضاً شپږ شپېته تاسو ولې دا فالس شو ځکه دا خو کوچني نه دي د دې څخه لاندې راځو پنځه ویشت کوچني او مساوي دي د پنځه څلوېښتو سره مساوي آیا پنځه ویشت کوچني او مساوي دي د پنځه څلوېښتو سره انټر ټرو دا بیا موږ تاسو چې کله په سیریز کې استفاده کوو یعنی موږ دلته یو فرموله عملي کوو ورته وایو چې دې طرف ته که مساوي او کوچنی و د پنځه څلوېښتو سره داسې عدد موږ ته څنګه که پیدا کړه نو هغه بیا دلته څنګه کوي فرموله ډایرکټ پیدا کوي دا دي لاجیکل ټیسټونه مطلب څه موږ د کمپیوټر ټیسټ وکړه چې آیا لاجیک صحیح دی او که غلط دی دا موږ وکړه اوس د همدې لاجیکل ټیسټونو څخه موږ او تاسې په فرمولونو کې ډیره زیاته استفاده کوو مهم سیز دی دا ویډیو ډیر په دقت سره وګورئ ملګرو دا دقیق وګورئ دا اپریټرونه زده کوي دا اپریټر نه دي دا هایلایټر زه راواخلم دا باید تاسو زده کوي سل فیصده زده کوي دا یې نومونه دي او دې طرف ته چې زه د میجنټا رنګ ورکوم دای چه دی؟ دای نمونه دی صحیح ده؟ دای چه دی؟ نیمز دی او خدای ساینز دی علامی دی او دای نمونه دی دا باید موږ زده کو دین ټول نمونه استفاده کو